ما 12 کاله په مدرسو کې تېر کړي. قسم په الله په جومات کې ناست یم، په منبر باندې د پیغمبر علیه صلات وسلام ناست یم، که ستاسو د خپو خاورو ته زه وررسېږم ښکلی اواز وباسي لکه پلانکې قاري صاحب ډېر ښکلی قرائت کوي، پلانکې مولي صاحب ډېر ښکلی تلاوت کوي، لکه دا د ښکلي تلاوت دپاره خو نه دی راغلی د قرآن مجید. وایي لکه مولي صاحب حکومت پاکستان خو لیوني لم شناختي کارډ ورکړی دی. وایي دا لیونی دا اوټ څنګه ورکوي چې ما او تا ځان له کاونټر را پیدا کړی دی، ټکه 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 تسبیح اړو، ما او تا ځان له کالکولیټر را پیدا کړی دی، پلانکي ځای کې مې مونځ وکړو نو په دونه دی، په پلانکي ځای کې مې وکړو نو په دونه باندې دی، په هغه ځای کې مې وکړو نو په دونه باندې دی، د الله په لاره مې وکړو الله په لاره کې مې وکړو نو په دونه باندې دی. کاونټر او کالکولیټر را سره دی، هغې له ضربونه ورکوو، د الله جل شانو هغه عذاب له خو چېرته ضرب ورکړه که نه. نن سبا ما او تا دغه قرآن مجید، دغه دین اسلام، دغه خپل د الله جل شانو دغه مبارک کتاب هم راغستلی دی او د جاګیردارانو د ملکانو د وډېرګانو د خانانو د نوابانو د حجرې وینز هم ترې جوړه کړې ده، هلته مې ایښودی دی چې نواب صاحب به راځي او خلکو ته به وایي چې دغه قرآن دی او په دې باندې فیصله کومه زه، دغه د الله جل شانو کلام پروت دی او په دې به فیصله کومه. نواب صاحب له چې بیا کله اختیار په لاس کې ورکړلی شي نو هغه بیا په څه طریقه باندې فیصله کوي د هغې نه دې خدای ساته، هغه بیا د غریب حق راخلي او بل لی ورکوي. نور دغه قرآن مجید ورسره پروت دی، په کور کې هم پروت دی، په حجره کې هم پروت دی، په جومات کې هم دغه قرآن مجید پروت دی، په المارۍ کې پروت دی. که چېرته یو سړي قسم کوو جو را به شي دا کتاب به راوالي په هغې به لاس کېږدي چې هلکه زما دې قسم دا کار دی داسې دی او داسې نه دی. که چېرته لږ تلاوت ته زړه وشو د دغه قرآن مجید به راواخلي او دې به لږ شانته تلاوت وکړي. که چېرته لږو مسلو ته زړه وشو د دغه قرآن مجید به راواخلي ملا صاحب ته به کښېني چې زه ملا صاحب تفسیر کوه ترجمه کوه او ما ته مسلې کوه مسلې زده کوم مسلې یادومه. نور په دغه قرآن مجید باندې عمل کولو ته ما او تا نه یو تیار. اصل کې د محبت او د عشق او د مینې تقاضه خو دا ده چې ما او تا دغه قرآن مجید خپل کو، په داسې طریقه باندې خپل کو چې په دې باندې خپله قضا وکړو، خپله فیصله پې وکړو. ما او تا ته بس د جومات او د حجرې او د کور زیور جوړ کړی دی، جومات او کور او حجره هم په دغه قرآن مجید باندې ښکلې کړې ده، پرته ده پکې، دا قرآن مجید پکې پروت دی، خو دغه قرآن مجید باندې ما او تا فیصله ونه کړله چېرته، پردي حقونه هم وواله تباه و برباد هم کړل خلک. او دغه د حاجي صاحب نه ما او تا بیا څه غټ شی جوړ کړی دی، د دغه ملا صاحب نه چې دی د لږې دنیا دپاره خپل آخرت بربادوي، دی راولګي قرآن مجید مخې ته پروت دی، خلکو په اعتماد کړی دی چې ملا صاحب او حاجي صاحب او امیر صاحب دا به د قرآن مجید مطابق فیصله کوي، خلک ورته ناست دي، خلکو ورته ګونټې راماتې کړي دي. خو دی چې کله دغه قرآن مجید په لاس کې راواخلي نو د د ایمان بیا په دغه ځای کې پته لګي چې هلکه څونه ایمان پکې دی، دی د قرآن مجید مطابق فیصله کوي او که نه کوي. زما او ستا خو دغه ایمان دی، ما او تا خو د قرآن مجید نه بس یو زیور جوړ کړی دی، قرآن مجید په کور کې پروت دی، په دغې باندې عمل ته نه یو جوړ. نو دغه قرآن مجید زما او ستا نه د تلاوت تقاضا نه کوي. په قرآن مجید کې به چېرته کله ناکله داسې الله جل شانو فرمایلي چې دا قرآن مجید راواخلئ او د دې تلاوت کوئ. دا تلاوت مقصد هم دا نه دی چې هسې تلاوتونه کوه او ځان له پیشماشۍ کوو او ښکلی اواز وباسي، لکه پلانکې قاري صاحب ډېر ښکلی قرائت کوي، پلانکې مولي صاحب ډېر ښکلی تلاوت کوي، لکه دا د ښکلي تلاوت دپاره خو نه دی راغلی د قرآن مجید، دا د ښکلې ترجمې دپاره خو نه دی راغلی، دا خو د دې دپاره راغلی چې ما او تا خپلې مخې ته کېدو د قیامت په ورځ باندې به الله جل شانه د دغه کتاب متعلق تپوس کوي. تاسو ته دا کتاب ما درلېږلی و د څه دپاره مې درلېږلی و، تاسو د دې باندې کم کم مقاصد حاصل کړي دي، خپل په دروغه باندې به رالګي، قسمونه به خورئ په دغه قرآن مجید باندې. الله جل شانه فرمایي چې تاسو زما دا نوم دا د قسمونو دپاره مه استعمالوئ، تاسو زما دا کتاب دا د قرآنونو د قسمونو دپاره مه استعمالوئ. که نه یاد وساتئ مسلمانانو د قیامت په ورځ باندې د الله جل شانه د پکړ نه به ما او تاسو خلاص نه کړي. ګورئ دغه بیا هلته حجت او دلیل نشي ګرځېدلی، دغه بیا زما او ستا عذر نشي ګرځېدلی چې قرآن مجید مې مخې ته پروت قسمونه مې پې کول، قرآن مجید مې مخې ته پروت تلاوتونه مې کول، ترجمې او تفسیرونه مې کول. نه جي نه، دغه بیا او تا ما د الله جل بیا مونږ د الله جل شانو د عذاب نه بیا نشي خلاصولی. یاد وساتئ نو دغه قرآن مجید خپلول پکار دي، د دنیا د کورونو د خپلو حجرو د جوماتونو دغه ځای کې هم پکار ده چې پروت دي. دا قرآن مجید به د قیامت په ورځ باندې د الله جل شانو په دربار کې ګیله کوي، د الله جل شانو په دربار کې به ګیله وکړي چې زه دې لېږلی وم یو داسې قوم ته چې زه د هغو په سینو کې پروت وم، په سینو کې 2-3 کاله یې ما ته وقف کړي و د خپلې زندګۍ نه. دغه قرآن مجید به وایي چې زه یې زده کړم، یاد یې کړم، په حفظ باندې زما یو لفظ یې یاد کو، زما یو حرف به یې داسې ادا کوو چې خلک به یې جړول، زما د یو آیت به یې داسې تلاوت کوو، داسې په خوشوازۍ سره به یې تلاوت کوو چې خلکو له به یې جړا ور وستله، داسې ښکلی تلاوت به یې کوو، زما به یې داسې ترجمې کولې، داسې تفسیرونه به یې کول چې خلک به یې ځان ته راښکودل
خو په ما باندې یوه فیصله نه ده کړې. دا خلک په دغه جرم کې جهنم ته وروله، الله جل شانو به دا ټول خلک راواخلي جهنم ته به یې ورولي، ځکه د قرآن مجید سپارش به د قیامت په ورځ باندې قبلیږي. الله جل شانو به یې قبلی. تاسو حدیث د پیغمبر علیه صلات وسلام ویلی دی چې د قیامت په ورځ باندې د الله جل شانو په دربار کې به دوه درې شیان ګواهي کوي، هغو به سپارش کوي د الله جل شانو په دربار کې. په هغې کې یو قرآن مجید دی. دغه قرآن مجید به سپارش کوي، خو د دې دپاره سپارش نه کوي چې قاري صاحب ډېر ښکلی تلاوت کوو. د دې دپاره به سپارش نه کوي چې دغه مولي صاحب په منبر باندې ناست او بس صرف چغې والي. د دې دپاره به سپارش نه کوي چې دغه قاري صاحب په جومات کې ناست خلکو ته به یې تناظرې کولې، خلکو ته به یې تلاوتونه کول او خلکو ته به یې قرآن مجید په ښکلي اواز باندې وایي. نه جي نه، دغه مطالبه نه کوي. دا مطالبه کوي چې ما راواخله په ما کې څه دي، زما دا یو آیت مطالعه که، په دې کې الله جل شانه څه حکم کړی دی تا ته، په دغه یو حکم باندې عمل وکړه، هله به د قرآن مجید حق ادا کوم او ته. که هسې قرآن مجید خپلې مخې ته ایښودلی دی نو یاد وساتئ په دغه کې زما او ستا څه پیدا نشته دی، نه پکې د دنیا پیدا شته دی نه پکې آخرت پیدا شته دی. او نن سبا داسې دور راغلی دی چې صحابه کرامو خو ډېرې غټې غټې قربانۍ ورکړې وي او په هغه وخت کې دونه فتنې هم نه وي، په هغه وخت کې دونه فتنې نه وي چې مسلمانان یې ګډوډ کړي وي. په هغه وخت کې مسلمانان راولګېدل، د دین اسلام دپاره یې قربانۍ ورکړې وه. مونږ او تاسو په هغې باندې ګواهان یو. د قیامت په ورځ باندې د الله جل شانو په دربار کې مونږ دا ګواهي ورکوو چې هغه پخوانو مسلمانانو د پیغمبر علیه صلات وسلام ملګرو صحابه کرامو د دین اسلام دپاره قرباني ورکړې وه. الله جل شانو به زما او ستا د ګواهي قبلی، خو زما او ستا دپاره به څوک ګواهي کوي چې دا د سړي بچی و، د دین اسلام دپاره قرباني ورکړې وه. هېڅوک هم زما او ستا ګواهۍ ته نه دي تیار. لکه په دنیا کې نن سبا سوچ وکړئ که نه، خلک خو په دروغه باندې ګواهیانې ورکوي، عدالت ته لاړ شي هلته په 1000-2000 روپۍ باندې ګواهي ورکړي، شناختي کارډ یې خپل راغستی. د پاکستان حکومت خو بس یو کار کم یو کار به یادو منو، سړي ته یې کتلي نه دي او شناختي کارډ یې ولې ورکړی دی، سړي ته یې کتلي نه دي او شناختي کارډ یې ورکړی دی. یو ورځ داسې یو کس په دې خبره باندې ډېر بحث و، ویل لکه مولي صاحب حکومت پاکستان خو لیوني له هم شناختي کارډ ورکړی دی. نو دا لیونی دا اوټ څنګه ورکوي؟ لیوني سړي ته خو د ګواهۍ حق نه دی حاصل کړی چې دی راولګي او ګواهي ورکړي. د کوم سړي دماغ کار نه کوي نو ده ته خو دا حق نه دی حاصل چې دی یو شرعي مسله کې ګواهي ورکړي، او د پاکستان حکومت دا حق ورکړی دغه لیوني له. نو موږ ټول الټه روان یو، زموږ حکومت الټه روان دی. زما او ستا حکومت، زما او ستا حکمرانان، زما او ستا مشران په بله لاره باندې روان دي. نو خپل لار سیده کول پکار دي، د بل چا لمن مه رانیسه، د یو وډیرو د خان او د ملک او د حکمران لمن مه رانیسه، هغه د جهنم ته راکاږي. د قرآن مجید لمن راونیسه. دا قرآن مجید زما او ستا رهنما دی، دا زما او ستا د هدایت دپاره الله جل شانه رالیږلی دی، زما او ستا د فایدې د دنیا او د آخرت د ګټې دپاره الله جل شانه رالیږلی دی. که ما او تا په دغې باندې عمل وکړو، د دغې احکامات هم ومنودل، د دغې مطابق هم خپلې فیصلې وکړلې، د دغې مطابق هم خپله قضا وکړله، هله به هم الله جل شانه وبخي. که نه تاسو سوچ وکئ په دنیا کې چې څونه فیصلې، څونه مسلې، څونه قضاګانې هغه د قرآن مجید د قانون خلاف کېږي، د هغې نحوست په دنیا کې موږ ته ظاهر دی. خلک رالیږېدلي په یو بل پسې، د یو بل ګریوانونو ته یې لاس ورسولي دي، د یو بل سرونه خلکو مات کړل، یو بل خلک د ځمکې نه خلکو یو بل پناه کړل، په قبرونو باندې وردن نه کړل، یو بل نه ډزې پورته کړلې، د یو بل عزتونه یې هغه مجروحه کړل، د یو بل عزتونه یې ختم کړل، د خلکو په عزتونو باندې داغونه ولګېدل. د دې وجې نه چې د دنیا په قانون باندې مې فیصله کړې ده، د کلي ملک مې راوستی او نواب مې راوستی او هغه راله فیصله کړې ده. د ملک د فیصلې دغه نحوست دی. اوس ما ورته په دنیا کې هماغه دی، په هغې کې اموخته یو، او د قیامت په ورځ باندې به پته نه لګي چې الله جل شانه به په دې فرشتو باندې په مونږ کم فوټبال کوي چې هلکه ورشئ په دې فرشتو، په دې انسانانو باندې ورشئ. دو د الله جل شانه په قانون باندې عمل نه دی کړی، ورشئ. الله جل شانه قانون لیږلی و، قرآن مجید یې لیږلی و، دې مسلمانانو او قرآن مجید پرېښودلی و، په دقه یو جرم کې راونیسئ او جهنم هغه یخ ته ورولئ. د الله جل شانه نه به هم څوک خلاصوي؟ تاسو یې ماته ووایئ. هغه الله چې ما او تا ځان له کاونټر را پیدا کړی دی، ټکه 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 تسبیح اړو، ما او تا ځان له کالکولیټر را پیدا کړی دی، پلانکي ځای کې مې مونځ وکړو نو په دونه دی، په پلانکي ځای کې مې وکړو نو په دونه باندې دی، په هغه ځای کې مې وکړو نو په دونه باندې دی، د الله په لاره مې وکړو، الله په لاره کې مې وکړو نو په دونه باندې دی. کاونټر او کالکولیټر را سره دی، هغې له ضربونه ورکوو، د الله جل شانه هغه عذاب له خو چېرته ضرب ورکړه که نه؟ ما او تا خو په ځان پسې ثوابونه نوټ کوو، هغه خو په ځان پسې کاونټ کوو، لکه دا پلانکۍ نیکي مې وکړله، پلانکې ښه کار مې وکړو، له سړي سره مې ښېګړه وکړه، خیر مې ورسره وکړو، په ځان پسې هغه ګناه هم لږه نوټ کا، د هغې دپاره هم کالکولیټر راواخله. که چېرته الله جل شانو د قیامت په ورځ باندې فرشتو ته حکم وکړي چې ورشئ کالکولیټر لږ راوړئ، د پلانکي سړي دا جرم کړلی، معمولي جرم یې کړی دی، معمولي جرم یې کړلی، دغه کالکولیټر راوړئ او دې جرم له ضرب ورکوئ او داسې ضرب وله ورکوئ چې د هغه نسلونه یاد ساتي. بیا به ما ورته څه کول؟ ما ورته صرف د الله جل شانو رحم لیدلی دی، د
د الله جل شانو غیظ او غضب هم نه دی لیدلی. دغه قرآن مجید د الله جل شانو د غیظ او د غضب نه ډک دی. دغه قرآن مجید د الله جل شانو د رحم نه هم ډک دی، د الله جل شانو د مغفرت نه هم ډک دی. دغه قرآن مجید په صحیح طریقه باندې راونیسئ، په دنیا کې به هم کامیاب یئ، په آخرت باندې به هم کامیاب یئ. او که چېرته داسې ونه شوله چې په دنیا کې مې قانون بل په اختیار کې ورکړی و، خپل اختیار مې هم بل سړي له ورکړی و چې زه خو مړه کمزوری یم، زه خپله فیصله نشم کولی، او ته راشه ملک صاحب فیصله راله وکړه. خپله فیصله زه په خپله نشم، چې ته خپله فیصله دلته نشې کولی، د دنیا د یو جاګیردار مخې ته خپله خبره نشې کولی، ته سبا له د قیامت په ورځ باندې د الله جل شانو په دربار کې به ته څنګه خپله خبره کوې؟ د الله جل شانو په دربار کې به څنګه زه سر پورته کوم چې ما خو مونځ کړی دی، ما خو د قرآن مجید تلاوت کړی دی. مونږ دلته خپله مسله نشو حل کولی، دلته د یو غټ مخې ته خپله خبره نشو کولی، د یو حکمران مخې ته خپله خبره نشو کولی، حق خبره نشو کولی، حق خبرې پټو. که څوک رانه ګواهي تپوس وکړي هلکه پلانکي خبره کې ته ګواه وې، په دروغه باندې ګواهي ورکومه، یا که د بل سړي نه یېرېږم نو ګواهي نه ورکومه. هغه راته وایي چې ګواهي دې ورکړه نو ګورې سبا له به دې خیر نه وي، په جیل کې به ناست او دا تکلیفونه به ته در ورسومه، دا کار به سره وکړم، د هغه د یارې نه بیا ما ورته ګواهي هم نه ورکوو، حقه خبره ما ورته پټه کړو. نو سبا له د قیامت په ورځ باندې خو به ما ورته بیا ډېر زیات به کمزوري یو، سر به هم نشو پورته کولی، پیغمبران به سر نشي پورته کولی، زما او ستاسو حیثیت دی. فرشتې به د الله جل شانو مخې ته سر نشي پورته کولی، زما او ستاسو حیثیت دی. ما او تا خو د بېکاره څیز نه جوړ شوي یو، د بېکاره اوبو نه جوړ شوي یو، هېڅ حیثیت زما او ستا نشته دی. د قیامت په ورځ باندې د الله جل شانو په دربار کې د یو نطفې نه جوړ شوی انسان، د خاورې نه راچوت شوی انسان به څنګه د الله جل شانو په دربار کې سر اوچتوي چې زه پلانکی خان، زه دلته خپله مسله کومه، زه دلته خپله فیصله کومه، ستا هغه پلار هم نشي کولی. یاد وساتئ د دنیا او د آخرت کامیابي الله جل شانو ما ته په قرآن مجید کې ایښودلې ده. دغه قرآن مجید چې ما ته راونیسو، تلاوتونه یې هم کوه، د دغې درس او تفسیر هم کوه، د دغې ترجمې هم کوه، خو دغه قرآن مجید په دې طریقه راونیسه چې ما ته خپله هره فیصله د قرآن مجید مطابق وکړو. هله به یې د قرآن مجید مطابق کوو چې کله چې خبر یو نو دا ټولې دا شاته را نظیره کول او ترجمه کول او تفسیر کول دا ټولې د دغې دپاره پړوی دي. زه چې دې منبر ته راختمه دې پړوی باندې مې خپه کېښوده، د دې نه بغیر نشم راختې. نو لاول به د قرآن مجید په الفاظو باندې ځان پوهه کړي، د قرآن مجید په ناظره او په ترجمه باندې به ځان پوهه کړي، د قرآن مجید په مسلو باندې به ځان پوهه کړي، د هغې په تفسیر باندې به ځان پوهه کړي. پس د هغې به ته عمل کولی شي، پس د هغې به ته د الله جل شانو حکم منلی شي، پس د هغې به ته د قرآن مجید مطابق خپله فیصله کولی شي. نو دغه ټولې خبرې انتهایي ضروري دي. الله جل شانو دې مونږ او تاسو له موقع راکړي. نن سبا زموږ سره موقع نشته دی، مېرمن صاحب په قرآن مجید باندې خلک لګیا دي، ملایان لګیا دي، درسونه کوي او مسلې بیانوي. ما تاسو سره 15 منټه نشته چې ورته کښېنو هلکه ملا صاحب ما په دې قرآن باندې پوهه کړه، د قیامت په ورځ باندې مې الله جل شانو راونه نیسي چې د جومات په محراب کې خو ملا صاحب ناست و مسلې کولې، د جومات په محراب کې ملا صاحب ناست و د قرآن مجید حکم یې بیانوو، تا په ځان کې تچکه پیدا کړه ووتې په دې ګیټ باندې، تا د ځان نه غټ شی جوړ کړه ووتلې په دغه ګیټ باندې، هغلته به دې بیا د دې غټوالي پته لګي، هلته به بیا ستا د حاجي صاحبۍ پته لګي، هلته به بیا ستا د امیر صاحبۍ پته لګي. ما ورته لږ شانته وخت هم د الله جل شانو په لاره کې ولګاو، لږ شانته وخت هم دین اسلام له ورکړو. زبرګان راته بیا ځان ښکاري زه خو غټ شی یم، نه زه غټ شی نه یم، زه هېڅ شی نه یم. ما لس 12 کاله په مدرسو کې تېر کړي، قسم په الله په جومات کې ناست یم، په منبر باندې د پیغمبر علیه صلات وسلام ناست یم، که ستاسو د خپو خاورو ته زه وررسېږم، زما په خپل زړه کې دونه حیثیت نشته دی خپل. زه د نطفې نه جوړ، زه د بېکاره اوبو نه جوړ مسلمان، زه د بېکاره اوبو نه جوړ انسان، زه به رالګم او زه به دعوې کوم چې زه دا شی یم او زه ملا صاحب یم، ما منبر ته ختلی یم او پټکی مې واللی او دا یم او امیر صاحب یم، 4 میاشتې مې لګولی او کال مې لګولی دی، 7 میاشتې مې لګولی، هېڅ شی نه یم، هېڅ شی. تر څو پورې چې دغه سوچ او فکر زما او ستا دماغو ته نه دي رادنګلي، نو ګورئ مونږ